نو بیا دې کې اوس الذين امنوا اولیاء د الله تعالی هغه خلق دي چې ایمان راوړل دي الکه ایمان شرط د ولایت لپاره وکانو یتقون او تقوام چې او دې متقی وي نو تقوام ورله شرط دی دې به امتثال په اوامرو کې اجتناب بد نواهیونه کوي نو بیا د لپاره چې کوم دی نو او د عقیدم ټکی چې ته دهری او معطله او دغه چې کوم دی رافضی او خارجي دا وغیرہ بنئ خا دا بلاګانی هغه دعا او یادل نو بنئ په اهل سنت و جماعت کې بداخلي الله رب العزت دې لپاره فرمای لهم البشرا فی الحیات الدنیا او د دې لپاره چې کوم دی بشارت ته په ژوند دنیا کې بشارت ته او فی الاخره او په آخرت کې په جنت او په ثواب سره لا تبدیل لکلمات الله نشته دې تبدیل او بدلیدل د کلمات د الله تعالی یعنی خلف د مواعید ذالک دا مذکور چې دی هو الفوز العظیم دا کامیابی لوی دا ولا يحزنك قولهم وغمجن دي کی تعالی رحم هو پیغمبر قول د دې چې دی تا توای چې لست مرسلات د رسولانو نه واورا محبوب ان العزت بشک عزت او قوت چې کوم دی لله جميعا خاص الله رب العزت لري ټول خا ټول هو السميع العليم الله رب العزت چې دی اوریدل کې دا اقوال دی علیم علم والد په افعال باندې الا ان لله ما في السماوات وما في الارض خبردار شي خاص د الله رب العزت لپاره دی هر هغه چې په اسمانونو کې دی او هر هغه چې په زمکو کې دی خلقا ملکا نبیدن وما يتبع الذين يدعون من دون الله تابعدارین کې دا خلق چې یعنی عبادت کې علاوه د الله تعالی د غیر د بوتانو شرکا د شریکانو چې د سره شریکان جوړ کړی دي ها ان يتبعون الا الظن دی په دې کې چې د تابعداري نه کوي د دې تابعداري د ظن کوي د ګمان خپل چې دا الہ دي به زموږ شفاعت کوي په دغه ګمان کې دا برک خلق دي انهم الا يخرسون ندي دوی مگر دروغ جن دي په دې کې هو الذي الله تعالی غزات جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا الله تعالی هغه ذات ذکر زولي دي استاسو د فائدې لپاره شپه استاسو د فائدې لپاره د لام چې دی لام نافعه دی نافعه لتسكنوا فيه والنهار مبصرا د پاره دی تاسو سکون یعنی آرام کې پدې کې پشپه کې چې آرام پکې وکړي ښا د شپې د حضور علیه السلام دغه ترتیب چې محبوب به وختي ود کېده او بیا به چې کم دین وختي پاسېده دې خبره پوه شو نو سنی الکان کړت سه بدی کې لګي نو بس بیا سار چې دې سمبل تخنی او بس بیا تی منظم پاتې اکثر دا شی ډېر ناکاره شي ها او بل دا چې اکثر په دې دغه کې روزه کې اوس روزه را روانه روزه کې چې ټول شپه یې چې بیا پښمنی وکي د خېټې چې کم دینو د دې کارو شو دا وډه بینو بدل بیا الله تخنی شي بس استا غسار منظم ته پاتې دا غلطه د اتخاذ دې کې ودا سکو که خیر چې مونږ با خپل وجود ته به آرام ورکو چې کله وختي سړی ودشي پښمنی به وکي مثال په تور باندې خپل عبادت خپل وظیفه بس بیا خپل دا وظیفه وکړو بس بیا چې لاړ شي نو سم له ودشي مثال په تور دا ډېر خوان کې خیر الله فرمایي جل جلاله ان فی ذلک لآیات لقوم یسمعون بشکا پدې کې خامخا نخری چې دلالت کی پس کې دا شپه ورځ پیدا کړی دي کنه نو دا ورځ پیدا کړی د مبصرا چې پدې کې دی بصارت استعمال د بصارت کې یعنی لیدل پکې کوي نو بیا پکې سکی معاش پکې کوي ان فی ذلک لآیات پدې کې پدې شپه پدې ورځ کې پدې هر واحد د دې کې چې د خامخا نخری د قدرت د الله تعالی قومي اسمون د پاره د قوم چې دی یعنی اوري یعنی پسما د تدبر او واسره نو ځکه په کې دغه دي چې کله سړی ودشي کنه نو د شل کدا لکه چمړ شو ځکه دا خوب چې دی دا د اخ الموت ته نو د مرش اوس دی پاسید هلته کې به عقیده مضبوطه شي چې وګوره زه د خوب پاسې د مدرسې به دا مړی پاسې کنه د مرګ د خوب نه بدی شي بیا به پاسې نو داسې کې دغه براشي او بل دا چې وګوره د الله رب العزت شان ته کدا شپه نه پیدا کړی او دا خلک دسې چلی دی سمو خیال دی بس هر سړی بسم ټینالی ورو
یعنی بس هلته کې به دغه به پکې نه و خوب مو که به نه وي شپه و که نه شپه کې خو کار نه کېږي ته دې پوه شوې نو بس دې کې آرام وکړي ځان ورته چارج کړي بیا د ورځې خپل خپل عبادات او کارونه او دغه چې کوم دی سبقونه او درسونه او بیا چې کوم دی نو چې ښه ستړي شي بیا هغې ته ډېر خوشحاله وي ښه علامه عبدالقیوم هزاروي صاحب هغه مبارک به چې کوم دی نو خبره کوله چې کوم یو استاد به چې ته ناوخته راغی مدرسې ته لاهور نظامي نو هغه ورته ویل صاحبه یاره جو د شی وم نو هغه ورته ویل چې وایي داسې کار دی د کېدو یې ډېر وخت دی وایي څنګه دې قبر ته چې سړی لاړ شي که نه دا بیا ډېره اوږده شپه ده ډېره اوږده شپه ده د آرام ځای هغه دی دلته به ځان ښه ستړی که نو بیا به هلته به بیا درته آرام ته به وایي چې نوم که نومت العروس بیا به ته په خپله ملیکي وایي چې اوده شه اوس پوه شوې او که نه چې کله سړی ځان د ورځې ستړي نه کړي نو بیا د شپې په یوه ډډه کله په بله ډډه کله په یوه ډډه بیا کله ډیزیپام اچي او کله بله د نشې ګولې اچي په دې نشو باندې بیا په ګولو بیا خوب دي ښه دا ولې اطمینان نشته ښه سکون نشته الله فرمایي جل جلاله وقالوا اتخذ الله ولدا قالوا اتخذ الله ولدا یهود نصارا او په خپل ګمان کې چې نصارا او الملائکه بنات الله او یهود او چې عزیر ابن الله دی بسویل اتخذ الله ولدا نیولد الله تعالی ولد بچي سبحانه وتعالى سبحانه پاکی د الله رب العزت د ولدنا هو الغنی الله رب العزت بے پروا دی د ولدنا اس ضرورت وته نشته دی له ما فی السماوات و ما فی الارض خاص الله تعالی د پاره دی هغه په اسمانونو کې دی پس مخ خلقا ملکا بدل ان عندکم من سلطان نشته دی تاسو سرا سو دلیل حجت په دی باندې چې دا تاسو سوای چې دا الله زوی دی یا چې کوم دی لونه دی ملائکه وغیرہ اتقولون الله ما لا تعلمون ای وای تاسو الله تعالی باندې هغه چې تاسو کې نه پوهیږئ استفهام توبیخی دی زجر او توبیخ په کې ښه کړی دی ان قل ان الذين يفترون على الله الكذب تو فرمایي چې بشکا هغه خلق چې تړي په الله تعالی باندې دروغ نسبت د ولد ورته کوي لا يفلحون دی فلاح نمومی متاع فی الدنیا متاع قلیل دی په دنیا کې چې پیدا فی باندې اخلی په اندازه د مودې د حیات خپل ثم الینا مرجعون بیا به مونږ ته چې کوم دی یعنی واپس کېدل د دوی په مرګ سره ثم نذيقهم العذاب بیا به وسکو مونږ دوی ته عذاب سخت عذاب شدید ښه پس ته مرګ بما كانوا يكفروا په سبب د کفر د دوی درود پاک شریف شوق سرول ولی اللهم صل علی سیدنا محمد في الاولین وفي الاخرین وفي الملأ الاعلى الى يوم الدين